ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. برادران اسلام، چونکہ رمضان المبارک میاشتو پر رمضان المبارک شے آخری عشرہ شے یو عمل کی دین کدا چی غیتا اعتکاف ویلشے. اعتکاف دادے اللہ رب العالمین خوش پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم عظیم سنت موقدہ دا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر کول پر رمضان شے دا اعتکاف کڑا دا، حتیٰ چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کول بندے بیا وفت کے دے دنیا نا تل بے پہ ایک کول بندے پا آخری کول بندے نبی علیہ السلام مبارک شل رضے اعتکافو کو. و دی نبی علیہ السلام وفات نواد امہات المومنین داغا معمول مطابق دا اعتکاف جاری اسوتو. امت تے پورا پدیش سبق تا چھے امتیون یا دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا عظیم سنت داغا زوئی کو پدے بندے عملو کی معزت منے. اعتکاف شلم رجل بندے مزدگار منزن آباد ہر ایک جماعت شے سڑائی شینی تکیم جماعت شے پینزو اختن میز کیجی کاش جمین میز کیجی و کن کیجی کچھ پینزو اختا دی جمین میز کیجی پشے پیر شے اعتکافو کی. دی اعتکاف دیر لوی فضیلت تا. دی مزدگار منزن آباد امیرستر کی ڈیبور نمک شے غروب افتاب نمک شے دائی کے مطلب دادا معتکف اخپل اعتکاف زوئی تطلوی نو بہر حالو پاش نوستوی نو داغا دی اللہ رب العالمین علماء شک دی اللہ پکیر شکشنست دی ٹول ضروریات یہ پریش دول ٹول چارے لیارے عہدے ہر شئی پریش دول دی اللہ رب العالمین پا در یہ سر ہو لگو چی اللہ مو معاف کا دی مو مشکلات تی پریشانی دی بیموری دی ستکالیف تی اللہ پاک بھی انشاءاللہ دا حل گئی. نو لہٰذا ایدے صوب نبی علیہ السلام مبارک فرمائی چی کم سرائی وورز اعتکافو کی دری خندق دیر دی جہنم نا اللہ پاک دا سرائی لرگی و دی یو خندق و دی بل خندق پا میوش دی ذکر و دی اسمون فرق تا. نو دا منا چی 30 خندق دا معتکف دیر دی جہنم نا اللہ پاک لرگی. نو لہٰذا دی دغی دیر لوی عجر دا دیر لوی صوب دا. نو لہٰذا سڑی پا جماعتے شے چی پینزو اختن میز پشے کیجی پہ ایک جماعت شے امو عزت من اعتکافو کی پینزو اختن جمعن میز پشے کیجی. البتہ یو دس دو مسئلہ دو چی یو سڑائی دا آگا جمعن میز پا دغ جماعت شے نکیجی او دای بل جماعت تدریمی نو پا دغ ٹیم مندتلائشی علماء لگی چی صرف سنت و پخپل زوئی شے اعتکاف زوئی شو کی خلی چه فرض تیر جماعت تورشی و پلیارے بوندے و پیغ زویشی بل چا سرا خبری کول دیغنا ممانعات تا آغاوے نکئی بیوے ایغنا بات بیا چه سرنگ فرض میز کیجی خطبے تا ورسی جی و دی خطبہ وروی دی جی میں و ایغنا بات میز وشی سرنگ ان منزن فریغیونو بیاوے وپسی اخپل اعتکاف زوی تردریمی پا دو صورت شواتایشی و دوام شرعی عذر دا یعنی غسل تا یو سڑائی مثال ہوزی تو بے اغن علاوہ اجامت نا یو منٹ تے پورا وطل اعتکاف و سر متیجی. نو لہذا دین اجتناب بیا بچار دا چی سڑائی غیر ضروری طور بندے دی جماعت نا ہوزی. دواما خبر دا چی شزینا پخپل کیرشے پخپلا کمراشے مثال اعتکاف تے پورا یو زوی منتخب کی و آغا پہ اغش اعتکافو کی و کیم خلق چی اعتکاف کوائی نشی اگر دی پورا دی صحبز طریقات تشین چی دغی معتکفین خدماتو کیے دغی تا مطلب دادا دو لوٹا دی ڈاکا کڑا یہ بدے ویرکڑے رجموتو دی ویرک امو عزت منی پدے بندے رب کریم انسان نڈیر روزی کیجی و
او د انسان ته الله پاک بیا دا اجرینه ورکوي ثوابونه ورکوي چې دا سړی خو وتای نشي د خپلې ضروریات یې پوره کولو دپاره او ده ته هغه سامان خپل زوی ته رسېږي. نو لہذا الله رب العالمین د میشتو ته د نیکې اعمال کولو توفیق نصیب کړي. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.